چې ژوندي نو څه به واورو د بېګناه قتلونو یو داسې لړۍ شروع ده چې نن سبا انسان په هیڅ چا هم اعتبار نشي کولی چې څوک دوست دی او څوک دشمن دی. یو تازه خبر دی چې یو خور د خپل خاوند په مرسته خپل کشر رور وجلی دی چې همدغه یو ورور او د خپل یارانې لپاره یې قتل کو. دا دردونکې واقعه هغه وخت رامنځته شوه کله چې دغه رور د خپل خور د واده مخالفت وکړو ځکه چې د خور یو مسلمان هلک سره یارانه دوستانه لرله. ویل کېږي چې دغه جینۍ او د دې ورور او کورنۍ عیسایانو او د جینۍ پکې یو مسلمان هلک سره دوستانه جوړه شوې وه. څو کاله وړاندې دوستي جوړه شوې وه چې بیا یو بل سره د واده کولو واده هم وکړه، خو د جینۍ ورور په دې واده کولو باندې صلاح نه وه چې بیا هلک او جینۍ په عدالت کې واده وکړو او ورسره جینۍ اسلام هم قبول کو. خو د دې واده معلومات یې ورور ته 11 میاشتې پس وشول. په رپورټ کې ویل شوي دي چې د جینۍ ورور به ځان سره تمانچه هم ګرځوله چې دا معلومات یې خور ته هم وشول او د هغې نه پس یې د خپل ورور د قتل منصوبه جوړه کړه. دغه جینۍ د خپل خاوند سره د ورور کور ته ورغلې، د لږ ساعت ګپ شپ نه پس یې په چای کې ورته زهر اچولي او بیا خور یې او د هغې خاوند په شریکه باندې دغه هلک یعنی جینۍ خپل رور وجلی دی او د خپل خاوند په مرسته یې کشر رور وجلی دی. په دې موقع باندې د وجل شوي کس یعنی د دې جینۍ د ورور ښځه په کور کې موجود وه چې دغه هر څه په خپلو سترګو لیدلي دي او کلیوال یې راخبر کړي چې په موقع باندې تاڼې ته هم خبر ورکړی شوی. پولیس راغلي دي او دغه مجرمان یې په ځای نیولي دي. دردونکې خبره ده چې نن سبا هیڅوک هم محفوظ نه دي، دوست او دشمن نه دی معلوم. ډیر خیال او احتیاط کول پکار دي. نن سبا په خپلو باندې هم اعتبار نه دی کول پکار. په یارانو، دوستانو او شاوخوا ټولو خلکو باندې نظر ساتل پکار دي ځکه چې نن سبا هر څوک خرابېږي نو اکثر د خپلو د لاسه خرابېږي. د ویډیو د کتلو مو مننه کوم. زموږ چینل پښتو پوسټ در سره سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د ګنټۍ نشان هم ووهئ چې په آینده کې زموږ هره راتلونکې ویډیو تاسو ته په وخت در ورسي. ډیره مننه.